د پروګرام نننی ټاپک چې دی نو هغه د ډایبټیک ټریټمنټ د شوګر دا ټریټمنټ به مونږ څنګه کوو یعنی د شوګر علاج به مونږ څنګه کوو شوګر به څنګه کټو لول نه دي ته پریز وایو چې په شوګر کې نه پکار چې انسان دی وریجه اخري وریجه په شوګر کې نشي سکله خجخه ٹھیک ده او دا غینه علاوه په زمکه کې دنه کومې سبزیان دي لکه هغه کې ټیپر راځي دا آلو پکې راځي کچالو پکې راځي ملای پکې راځي گازره پکې راځي نو دغه شیزونه انسان نشي خوړې د ټینشن د زینه ولري ځان ساتي کول ډرینکس په نه استعمالي او فروټ با کم نه کم استعمالي جی تاسو پر اس کې سیو استعمالوي نه شوګر چې کله د 350 نمبر نو تاسو سیو شل تعالو نه شي استعمالو لیدا بیا 500 باونډري تر سی کله چې شوګر د 500 نه والا 800 تور سی نو انسان به وشه کې دی د ټینشن د زینه و لري او سیږي کله چې ټینشن وي یو دا سه علامه که تاسو گاون کې پهلوان کې څوک مړی دی چې هغه اکسیډنٹ کې ډیر خراب شوی دی کنه او کنه تاسو هغه نشي کتلې د شوګر مریض چې هغه ګور دغه طبیعت خرابېږي شوګر سی واکېږي ټیک دی نور تاسو فروټو کې لکه دوه خوبانې خوړې شي تاسو 200 ګرام ام خوړې شي تاسو د خټکی او دوه پرې خوړې شي تاسو بدرې ګنډېرې جوې شي تاسو نیم انار خوړې شي تاسو چې در نیم سو نه دغه دریم سو خو شکینو بیا نیم سی خوړای شي چې در دو نیم سو دو سو کې شوګر روان نو تاسو روغ سی خوړای شي تاسو شلتالو چې دی نو هغه لک په احتیاط باندې خوري خو نیم خوړای شي تاسو تاسو چې دی اندوانه چې دی هغه داسې چې غټه تری دا هغه واړه واړه پیسونه دوه درې خوړای شي تاسو څه شي نشه خوړی نه وي په بیا یې الات ربکم اتکذبان کم کم نعمت بدل الله دا سود ډیر نعمتونه نو تاسو ډیر څه خوړی شي او ډیر څه دا یو څو شیزونه نشي خوړی نو د دې وجې نشي خوړی خو تاسو په چای کې ځان له خواږه چینی یا ګوړه اچوای شي په شوګر لکه نور لګروخ کسی نو هغه په یو پیاله کې دوه چمچې د چای دا چمچ نه دا وړه دا وړه دا بګي دوه چولې شي او د شوګر مریض څنګه نه نه یو خړې شي دسه یو چمچ د شوګر مریض یو شي بالکل بیخي خواږ نه استعمال نه بیا شوګر ډاون کیږي نو شوګر سبا کې دی شي د شوګر په دغه باندې خبرې کو په قسمونو باندې کنه شوګر ډاون کیږي هم اول خیر بیا شوګر چې کله ډاون شي نو خطرناک دی هاي نه او کنه خاطر څه دا باز مونږ سره رائټر وو نه دا نظر محمد اوس غریب تکلیف کې دی اجو سپاله جټې جو فاله جټې پښو دی هغه چې کله مونږ جو ډرامو نه لاړو نو هغه باندې ودا سره پار رالو او یو دم په کچن تلاړو خوراک به کو بیا به ټک شو جی او جی نو دا په شوګر کې داسې کیږي چې کله د شوګر لیول د انسان پریوزی کنه لکه د خوراک لکه د سلور ګین ټیپس خوراک پکاري د شپږو ګین ټو ته رسیدې شو خو خبره ده کنه شي رسیدې نو دی به هر سلور ګین ټی بعد خوراک کله چې دی سلور ګین ټی بعد خوراک نه کینو دی باندې بیا را پاره راځي نو کی دی کله او بوس کی لک جوسوس کی لک خوراک کینو دی بیا فورن ټیک شي ځان سره به یا شپک ټاپیانې د دور بوله نه او جو د وزن سره ګرځي یا الله چې کله د وزن سره ګرځي نو دا د ایمرجنسي د پاره بیا د شوګر د لیول نه نارمل لکه دې چې پوي کې پزان دا اچي بیا دا بیا ني پروګرام کې ومونګه د دې شوګر دی تا غه دغه م خاوې نه پریز نه علاوه به دي ته مونګه د دې شوګر هغه دوايان نه خایو چې کومه کامن مشهور دي د کامن مسلو د پاره جی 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 لکه پهلنې د وې شې دا نو هغه چې دې ته زکه ما یادو مننه نو هغه بو وستا دا بو وستا په 30 طاقت کې د جرمني هغه د وې دا چې د دې چې کوم خويندې په کور باندې اکثر زړی شي او د اغي ته شوګر وشي کوم خويندې چې په کور کې زړی شي د ټینشن د وجې اغي ته کله شوګر وشي نو د اغي د وې بوېستا ده بوېستا تا په 30 تا خت کې دی دا لس اس کې دریم په نهاري خدا د اغي خلکو د وې هم دا چې د چا د شوګر سره سره د زړه دړکن ډیر زیات سیوا کی ٹھیک ده او دا په اغه شوګر کې هم ډیر خکار کوي چې د چا په املا کې په مهرو کې سفر کوي خو هغه په کې شوی دا ودا چل دی زبردست او دا د اغه خلکو د وهیم دا چې دا اغه لاس پی یا وجود یو ځګی د سی ودکیږي
او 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 او
خکولی نخ می دی ته نیټ رام سیل په 35 طاقت کې د جرمنی د اخل کو دوی د چا سایکوسیس وی سایکوسیس لري دا جنیټک امراض د انسان لغو سورزی په وجود باندې دا ذخیره ختی ټیګره نو چې کله د نټرمسل مریض په وینو دغه دا نه خدا چې د په وجود کې چې کوم دا موټاپه ده نو دا پړسوب دی لکه غټ دی خو دغه نه دی طاقت پکې نشته او د کور کې د نور د لګېدو کمی ده باندې نور نه دی دا نور هم انسان باندې نیمه ګنټې نو لږ ګنټې پوری لګېدل ضروري ده ټول بیماری ختمه نو چې کله څوک په تخانو کې اوسیږي یا داسې د خار په تنګو کورونو کې اوسیږي چې په دې باندې نور کار نه کوي او د دې خلکو شوګر وي د دې په سینه باندې بلغم یا ډیر زیات یا دی په وجود کې اوبه شوی نو د خلکو چیر په نور نه او پرسو به لکه دوه علامات چې بکینو د دې د وین نیټرم سلپ دا نیټرم سل چې کله دی استعمالی نو د دې د بلغم هم کولاو راځي ٹھیک ده دی وجود نو پرسو به هم ختميږي او د دې به شوګر هم کنټرول وي هغه خلک چې هغه کاربوي جو پتی طاقت کې استعمالول شي چې سارا پاسي خله ډیر زیاته اوچوي تند او تړي لگی خود ته په دی جگر کې جگر چې دی هغه انسان ډیر زیات آسان دی نه خی سایټ تا خجی خی سایټ تا اخیری دوه چجی چې پاتې وی خدل ته جگر دی اخیری دوه چې پاتې نو دا جگر دی نو چې دلته په جگر باندې دیس اس لیک راځي ته کدا زخم شي نو چې دا جگر د درد نه هم وی تند او تړي زیات لګي بیوشی پی راځي او دغه سستی او جسمانی کمزورتیا او تړې روي د شوګر سره د دې خلکو دوی کاربوویج د کاربوویج مریض کیو نه خبلم شتا د چې اوچت زیته لاړ شي د سا بندیږي د اوچت زیته نشتلې اوچت کورونه ته نشتلې غرونه ته نشتلې د دې بیا سا ختمي اکسیجن او ته کمی او یا د کاربوویج د مریض یو بل نه خمشتلې چې د په معده باندې بوجي او پختو کې وای وي زما زړه سوځي د روټې مې په زړه پراته صحیح کاربو انملس په 30 طاقت کې د جرمنی د اغه خلکو دوايي دا چې د چا موټاپه ډیره زیاته وي قبض وي او خېټه ډیره پړسي ها ورسره ورکوټي امتیاز بار بار راځي د خو شوګر کیسي می شوګر وسره وي خو چې شوګر وسره وي د قشنت موټاپه وي قبض وي او خېټه پړسي نو کاربو انملس ته استعمالي نو د دې سره به د دې شوګر هم ټیک وي او موټاپه به ټیک وي خبر به ټیک از مو جی کیټ به نه پرسی نه پرسی صحیح جی الومینیم میټو په 30 طاقت کې د جرمنی هغه دوی د چې په شوګر کې په انسان باندې بیوشی راځي او د سوال جواب هم تعالی ډیر نشي درکولې قبض وی او ورکوټی امتیاز تی بغیر اراده نوم د سيزي لکه دی لا غوړی نشي زو کوم او د سي خطا شي تی زی نو دغه خلکو دوی چې دا هغه د الومینیم میټو اس میں سجنوں تھا فی الحال اللہ فامان ان شاء اللہ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ